ټینګار کوي په دولتي اداراتو کې د ګمارنې په برخه کې ستونزې څه دي. په لوړه کچه د لوستو او مسلکي اشخاصو پر ځای د کم لوستو او غیر مسلکي اشخاصو د ګمارنې لامل څه دی؟ په دولتي دندو کې د اشخاصو په ګمارنه کې د واسطو اغیز او ګڼ نور مسایل د خبرو اترو د نن بحث موضوع ده. زه یې ملظاهر یم او د ننني بحث میلمه مو د ننګرهار د اداري اصلاحاتو او ملکي خدماتو رئیس دروند استاد هجرت الله اختیار دی. استاد، هر څه وړاندې تاسو ته ستړي مشي وایو، ښه راغلی او ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو ومنله او مرکې ته حاضر کور مو ودان. او ډېره مننه ظاهر صاحب محترم، تاسو ته او ستاسو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه او احترام وړاندې کوم. خوشحاله اوسئ. خوشحاله اوسئ. رئیس صاحب، پیل ستاسو په لاسته راوړنو کوو. له کله راهیسې چې تاسې د ننګرهار د اداري اصلاحاتو او ملکي خدماتو د ادارې د مشر په توګه ګمارل شوي یاست، د خپل کار لوی لاسته راوړنې مو څه دي؟ ډیره زیاته مننه ظاهر صاحب. زه د کوم تاریخ نه چې د ننګرهار ولایت د اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو د رئیس په توګه ګمارل شوی یم، تقریبا ولس میاشتې تیریږي یا یو نیم کال. په تیرو ولسو میاشتو کې د ګمارنې په برخه کې زه چې کوم رقم وړاندې کولی شم، هغه د 2000 نه زیات کسان د ننګرهار ولایت په سطحه باندې دا معرفي شوي دي، استخدام شوي دي په بیلابیلو ادارو کې. 2200 یا نه تر 2300 کسانو پورې ګمارل شوي دي. د دوی د ګمارنې پروسه یو اندازې د کانکور له لارې راغلي دي چې په کاملا شفاف ډول باندې ګمارل شوي دي، او یو تعداد چې دي د په ولایتي سطحه باندې موږ امتحانونه اخیستي. همدارنګه موږ د ننګرهار ولایت د ریاستونو په کچه باندې کوم بستونه چې دي، لکه دویم بستونو، د یو زیات شمیر بستونه دوباره اعلان ته لاړل او د هغوی د دندو لایحو کې تغییر راغی، اعلان ته لاړل، او د مرکز په سطحه باندې نوي رئیس صاحبان وګمارل شول په اداراتو کې. د دې تر څنګ د ارزیابۍ په برخه کې د 6000 او د 2000 په تعداد باندې منګه دولتي مامورین د دوی د اجراتو ارزونه کړې ده، چې یو زیات شمیر د دوی قدم ارتقای کړې ده، ترفیع کړې ده په خپله برخه کې، او ځینې چې دي په خپل هغه کې پاتې شوي، ځینې ټریننګونو ته معرفي شوي دي. دا زموږ هغه عمده دندې چې دي. د شکایتونو په برخه کې منګه تقریبا د 300 نه تر 450 پورې شکایتونو ته رسیدګي کړې ده، دا هم راټول کړي دي، مرکز ته مستولي دي. دا زموږ په هغه عمده لاسته راوړنو کې راځي. تر ټولو مهمه لاسته راوړنه چې زه ویلی شم، هغه د ننګرهار ولایت لپاره د شهید محمد موسی شفیق په نوم باندې د کمپیوټري ازموینو مرکز ده، چې دا مرکز د 9 میلیونه افغانیو پورې لګښت پرې راغی، او 15 کمپیوټرونه منګه ورته په دې مرکز کې کیښودل. د کیمرو د خوانه د کیمرې ورته نصب شولې، مرکز سره د انټرنیټ په وسیله دا مرکز وتړل شو. په یو وخت کې 15 کسان کولی شي په دې مرکز کې امتحان ورکړي. د انټرویو خونه هم جوړه کړله، د معلوماتو د رایه کولو یو تالارم جوړ کړ. نو زه فکر کوم چې دا په بیلابیلو برخو کې، د استخدام په برخه کې، د اجراتو د ارزونې په برخه کې، او د شکایتونو په برخه کې زموږ تر ټولو غټې لاسته راوړنې. او رئیس، تیر کال تاسې د 4م، 5م، 6م بستونو لپاره یو ازموینه اخیستې وه د کانکور په ډول. په هغه ازموینه کې بیا نتیجه دا شوه چې ګڼ ګډونوالې چې بریالي شوي وه، هغوی لا بې دندې ګرځي. ستونزه څه وه؟ آیا پخوانیو کارکوونکو چې په ځای نوي کارکوونکي ګمارل کېدل او بریالي شوي وه، هغوی اجازه ورنکړه چې نوي کارکوونکي د هغوی پر ځای کار وکړي، او که نو کارکوونکو د کار کولو ظرفیت نه لرله، وړتیا یې نه لرله؟ یو تصحیح باید وکړم چې موږ د 3م او 4م بستونو لپاره د کانکور ازموینه نه ده اخیستې. د اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو خپلواک کمیسون د جناب ولسمشر په حکم باندې د 1996 کال کې یو کانکور امتحان واخیست، البته د امتحاناتو د ملي ادارې په حمایت او په مرسته باندې، چې دا یوازې د 5م او 6م بستونو لپاره و. د مامورینو 5م او 6م بستونو او همدارنګه د ښوونکو بستونو لپاره دا ازموینه وه. په ننګرهار ولایت په سطحه باندې 10000 کسانو پکې ګډون وکړ،
چې په نتیجه کې 1400 کسان په اول قدم کې کامیاب شول. دا 1400 کسانو ته په فیسبوک کې په ویب سایټ لارې اعلان وشو، کامیابان راغلل، او د دوی اکثریت یعنی فکر وکړي 95 یا 90 فیصده هغه 2-3 فیصده خلک چې را نغلل هغوی یا بل ځای کې وظیفې درلودلې او یا هم دا ده چې نه یې شول کولی چې هغه چرته چې کامیاب شوي وو هغه وظیفو ته لاړ شي. نور د 95 نه تر 90 فیصده خلک راغلل، مراجعه یې وکړله، مکتوبونه یې واخیستل، اړوند ادارو ته لاړل. یعنې په ازموینو کې ځینو خلک داسې هم ګډون کړی چې هغه برحال دی یو بل ځای د دولت مامور و ضرور نه چې زما د خبرې هدف دا نه ده چې هغه د دولت مامورو، کیدای شي د موسسې کارمندو، کیدای شي خصوصي سکتور کې یو چرته کار کوو، فرضاً معلمۍ ته کامیاب شوی و په یوې لرې پرتې ولسوالۍ کې، نه یې غوښتل چې لاړ شي هلته معلم شي، یا یې په د ازموینې نه وروسته بل ځای کې یو ښه وظیفه پیدا کړې وه په خصوصي سکتور کې. نو په دې خاطر باندې هغه 2 یا 3 یا 4 فیصده خلک حاضر نه شول، هغه موږ سره غیر حاضران ول. شکایت کوي، نیوکه کوي چې ګنې وخت ورنکړل شو یا ګمارل شوي و بیا بستونه نه وو. نه، ځینې مسایل دي چې زه غواړم توضیح کوم، وضاحت ورکوم. ورته منګه د کانکور په ازموینه کې په ننګرهار ولایت په سطحه باندې 1000 کسانو ګډون کړی و، 1400 کسان ترې کامیاب شول، معنا 15600 کسان دا پاتې راتل. طبیعي خبره ده چې دا 15600 کسان به غږ پورته کوي چې ولا موږ ته حق رانه کول شو، حال دا چې موږ سره هغه 1400 بستونه ول. له دې نه ریسیپ دا و چې بریالي هغوی چې تاسو سره د کارمند په توګه منل شوي وو او په ازموینه کې بریالي شوي وو، د هغوی نیوکه دا وه چې دوی ته وخت ورنکړل شو، ازموینه اخیستل شوې وه، بیا بستونه نه وو. نه، دا خبره خو زه په هیڅ لحاظ نه شم منلی، ځکه زموږ کاري پروسیجر داسې ده، څوک چې بریالی ګڼل کېږي اول زموږ د مرکزي کمیسون له خوا نه د هغه ټلیفون ته میسیج ځي، ورته وایي چې ته بریالی ګڼل شوی، وروره لاړ شه اصلاحاتي ادارې ته مراجعه وکړه. دویم دا ده چې زموږ مکلفیت د دلته په ننګرهار ولایت په سطحه باندې د فیسبوک له طریقه موږ اعلان کوو، د رادیو له طریقه اعلان کوو، او د هغه شمیرې ته زنګ وهو چې وروره ته بریالی شوی، راشه او موږ تا ته مکتوب درکو، لاړ شه مربوطه ادارې ته. موږ د دې نه وروسته بل پروسیجر دا لرو که احیانا یو څوک مربوطه ادارې ته ځي او مربوطه اداره ورته وایي چې زه تا نه ګمارم، نو موږ په دې باندې شکایت درجوو، لیږو یې د شکایتونو بورډ ته، ځکه دا نه ګمارنه د یو رئیس د ادارې د خوا نه دا په حقیقت کې د ولسمشر د حکم نه منل دي. او دا کار منګه کړای هم دا ډیر کم منګ د موارد سره پیښ شوی یو چې یو څوک دی په یوې ادارې ته معرفي شوی و غدې نه ګماري. او مثلا ک په ننګرهار کې ځینې ادارې داسې شته چې موږ یې شاهدان یو چې په اصطلاح سرکشي کوي، نه مني چې د هغوی د یو کارمن په ځای چې بیا مثلا د اړیکو له مخې ګمارل شوی هلته، بیا په هر لحاظ چې د هغه زوړ کارمن دي نه غواړي چې د ده په ځای د بل څوک راشي، او د ادارې مسؤولین یې ملاتړ کړي د همغې خلکو، چې چېرې دغسې موارد سره مخ شي بیا څه کوي؟ تاسو کولی شئ د یوې ادارې نوم ماته د مثال په ډول واخلئ چې فرضاً کومه اداره او په تیر کې دغسې شوي وو، زه یې مناسب نه ګڼم چې زه زمونږ طرزالعمل او زمونږ دوه متحد المالونه چې د اصلاحاتي ادارې د چیرې وشي څه به کېږي. زه همدې ته توضیح درکوم، زمونږ طرزالعمل او زمونږ د اداري اصلاحاتو د مشرتابه دوه متحد المالونه موږ په دې رابطه باندې لرو. اولنی متحد المال چې دا هغه د مربوطه ادارې د وزارت د بشري سرچینو ریاست ته مسؤلیت سپاري، دنده ورته سپاري. نه موارد یې پکې ذکر کړي دي چې فرضاً که ستاسو ته کس معرفي شوی کس د دغو نه مواردو نه د هر مورد ستونزې سره مخ و، تاسو بیرته اصلاحات ادارې ته ملیږئ، هغه په خپله اداره کې یو بل ورته بس ته معرفي کوي، دا ستونزه باید دغه کس حل شي. دویم متحد المال چې د کمیسون مشرتابه امضا کړی ده او موږ ته یې رالیږلی، موږ ته دنده سپاري چې که احیانا د یوې ادارې د بشري سرچینو ریاست د یو کامیاب شوي شخص ستونزه حل نه کړه او هغه بیرته تاسو ته مسترد شو، دا ستاسو مکلفیت ده چې دغه کامیاب شوی شخص په دغه احوالو ته په کتو سره، د تحصیلي درجې ته په کتو سره، دا بل
ورته بس تماریفی کوي. دا زموږ مکلفیت ده، موږ دا کار کوو چې تر چا موږ ته مراجعه کړې ده هغه موږ همداسې نه ده پریښی. رئیس صاحب، ستاسو په ادارې ونیوه که دا ده چې ګینې په دولتي بسونو کې ګمارنې تر ډېره د وړتیا په بنیاد نه دي، د واسطو په بنیاد دي، ستاسو ځواب څه دی؟ ما بار بار دا اعلان کړی ده، د انعکاس تلویزیون له لارې مې کړی، د ملي تلویزیون له لارې مې کړی، او دا د نیکه مرغه د شرق تلویزیون له لارې کوم. د شرق ټولو لیدونکو ته او د ننګرهار ټولو اوسیدونکو ته زه دا یو ننګونه مخې ته اچوم، چیلنج ورته ورکوم چې یو مورد دې په موږ باندې ثابت کړي چې په یو مورد په یوه اداره کې زموږ ګمارنه چې ده دا د شخصي سلیقو په بنیاد باندې شوې ده، وړتیا پر بنیاد نه ده شوې. د دوی لاس او زما ګریوان، زه د خپل هر عمل جواب ویونکی یم، د مطبوعاتو په مخ، د ځوانانو په مخ، د خلکو په مخ. زه 100% دا اطمینان او ډاډ ورکوم. ضرور نه ده چې زه هغه ټولې قصې وکړم. په دغه په ننګرهار ولایت وضعیت تاسو ته معلوم ده، د سیاسیونو د بیلابیلو ناحیو نه د فشار راوړلو. خو زه تاسو ته د الله تعالی په ذات باندې قسم یادوم چې په یو بس کې د وزیر تر کچه پورې او د ننګرهار په سطح چې څومره لوړ مشران خلک تاسو ته معلومیږي، د ټولو فشارونه راغلي دي، خو زه ورته نه یم تسلیم شوی. د بیلابیلو ناحیو نه په ما باندې فشارونه راوړي. لنډ وایو چې په هیڅ ډول نه منئ چې په هیڅ لحاظ نه منم چې زموږ ادارې با ګمارنه د وړتیا پر ځای د شخصي سلیقې پر بنیاد کړی، په هیڅ لحاظ نه شم منلی. رئیس صاحب، د دې تر څنګ په د ننګرهار په ځینو د دولتي ادارو کې د بستونو د خرڅ خبره کیږي، د هغسې خرڅ لکه څنګه چې په بازار کې اجناس خرڅیږي، دغه مسایل شته که وي د مخنیوي لپاره ستاسې تصمیمونه څه دي، یا هم که د دغسې مواردو مخنیوی تاسې کړی کومې بیلګې شته چې له موږ سره شریک کړئ؟ زه یو خو داسې ده چې د استخدام په برخه کې دا ډېره معمول خبره ده. مخکې ما تاسو ته ویلې یو بست په ننګرهار کې اعلانیږي، 100 نفره ورته اپلای کوي، په 100 نفرو کې 1 نفر کامیابیږي، 99 پاتې راځي. دا 99 چې بیرون ځي دا خپله پاتې راتګ او ماته نه مني. دوی وایي چې زما حق خوړل شو، ما واسطه نه درلوده، ما پیسې نه درلودلې. لکه مخکې مې چې څنګه اعلان وکړ، زما د دفتر اداره د ټولو ننګرهاریانو په مخ باندې خلاصه ده، تا ته د زنګ وهي بیلګه دې درته درکړي. دا یوازې یو نوه افواده، یو نوه په اصطلاح یو منفي تبلیغ ده چې کیږي. زه په هیڅ لحاظ باندې دا نشم منلی چې یوې ادارې رئیس دې خپل بست خرڅ کړی اوسي او هماغه چا باندې چې خرڅ کړی پیسې یې اخیستي دي هماغه دې ورته راغلی اوسي. زه درته یوه بیلګه درته وایمه. په هغه وختونو کې زه نوی اصلاحات ادارې ته راغلی وم، یعنې 2 هفتې زما نه کیدلې. موږ یو امتحان ته لاړو او امتحان هغه وخت کې حیات صاحب دلته و، نو د طرزالعمل مطابق چې یو کس باید مسلکي کس یا دغه مسلک متخصص هم باید په امتحان کې شامل اوسي. نو موږ د ننګرهار پوهنتون یو استاد راوسته د یوې ادارې لپاره امتحان اخیسته. زه د امتحان نه وروسته چې دا یو برخه امتحان واخیستل شو تحریري، زه خبر شوم چې د ادارې مسؤول کسانو سره خبره کړې ده او دا بستونه لکه تاسو چې ویل چې په خرڅ کړي دي. د ننګرهار پوهنتون هغه استاد ته ما زنګ ووهه چې وروره دا امتحان پرچې نهایت دقیقې باید وګورئ، او په سبا چې کله پرچې ته راغلی هغه پرچې بدلې شوې وې. موږ 15 بستونو ته امتحان اخیستلی او دا 15 بدلې شوې پرچې د هماغه استاد په خپل لاس باندې وشکولې او دا یې په ټرش کې واچولې، او هغه خلک د امتحان له صحنې نه ووتل، پاتې پرچې وکتل شوې. نو دا یوه بیلګه هغه وخت کې یو مثال و ما سره چې زه نوی راغلی وم. د هغې نه وروسته زه بیا اعلان کوم چې یو ځای کې دې ثابته کړي چې یو بست یو چا باندې لکه توکی خرڅ شوی، زه د دې جواب دی ما او زه د دې مسؤول یم. ځینې بیلګې داسې هم شته چې په ازموینه کې که د بستونو د خرڅ موضوع نه وي، په ځینو ازموینو کې مسلکي اشخاص د یوې برخې د همغې رشتې متخصصین او په بله برخه کې غیر مسلکي اشخاص یا کم لوستي خلک ازموینه کې برخه، اما ډیر کله بیا داسې شوي دي چې هماغه متخصصین په ازموینه کې ناکام یا بې نتیجې اعلان شوي
او غیر مسلکی یا کم لوستي خلک بریالي لاند شوي. کاشکې تاسو د خپلو پښتنو سره بیلګې هم درلودلې، لکه ژوندي مثالونه که درلودلې. زه بیلګې لرم. مهرباني. یو تقریبا څلور میاشتې وړاندې د ننګرهار په عامې روغتون کې یو ډاکټر صاحب چې د یوې برخې متخصص و، ما رپورټ هم پرې لرم، د یوې برخې متخصص ډاکټر په ازموینه ورکړې، د دې پر ځای چې متخصص په ازموینه کې بریالی شي، د طب پونځي یو فارغ، نوی فارغ دماغ بس لپاره بریالی شوی او متخصص ډاکټر بې دندې ګرځي. یوازې دا نه ده، داسې نورې برخې هم شته، مثلا د ننګرهار په ښاروالۍ کې ځینې داسې بیلګې شته، له موږ سره شته که بیا اړتیا شو موږ. زه هماغه یو مشخص کیس چې تاسو یاد کړ، هغه کس چې په کامیاب شوی و په هغه بست لپاره، د هغه د هند نه په هماغه برخه کې تخصص راوړی و. دا خو د هغه سړي ادعا ده چې زما حریف چې ده دا نوی فارغ شوی کس ده. هغه د ننګرهار پوهنتون د طب پوهنځي نه فارغ و او بیا یې هم د هند نه په هماغه خپله څانګه کې تخصص راوړی و. مقابل جانب چې تاسو یادوئ، هغه د کابل د کوم روغتون کې د تخصص محصل و، اسناد نه درلودل د تخصص، که درلودل یې په د هغه پر مهال یې موږ ته وړاندې نه کړل. یو دویمه مسله دا وه چې د موږ چې کله امتحان اخلو، نو زموږ د امتحان پروسیجر دا ده چې د مربوطه اداري رئیس د امتحان د کمیټې رئیس ده، او زموږ کوم کارمند چې دا هغه هلته نظارت کوونکی ده. نو موږ چې امتحان و اخیستی دا موږ د امتحان نه مخکې موږ د شارټلسټ پر مهال دا ټول شیونه په پام کې نیسو. فرضاً چې کله موږ تخصصي بستونو ته شارټلسټ کوو، موږ د تخصص اسناد ګورو، طرزالعمل دا حکم کوي، او که احیانا یو څوک په شرایطو برابر نه وي، موږ یې بیخي شارټلسټ نه شاملوو. د یو ښوونکي بس ته د پنځم بس لپاره د پښتو ادبیاتو یو ماسټر ازموینه ورکوي، او په مقابل کې د دارالمعلمین یو فارغ ازموینه ورکوي، یا د دارالمعلمین فارغ یا دولسم پاس ازموینه ورکوي. په ازموینه کې همدغه څوارلسم پاس یا دولسم پاس بریالی کیږي، ماسټر بې نتیجې یا ناکامي. ګورې، د ښوونکو د بستونو ازموینه چې دغه د کانکور په شکل په جمعي شکل باندې موږ اخلو، د جمعي امتحان لپاره موږ مخکې اسناد د چا نه ګورو. موږ اعلان کوو، وایو فرضاً دولسم پاسان یا څوارلسم پاسان شرایط چې هر شی دي، دا اعلان کوو، وایو دغه خلک کولی شي اسناد جمع کړي. دوی اسناد جمع کوي، دوی په امتحان کې ګډون کوي، دوی د خپلې وړتیا په اساس باندې، ځکه د دوی پرچې لکه د کانکور د پرچو غوندې کمپیوټر باندې چک کیږي، دوی د خپلې وړتیا په اساس باندې نمرې اخلي، نمرې اعلانیږي. کله چې نمرې اعلان شوي، د لوړو نمرو اخیستونکی هغه بس ته ګټونکی معرفي کیږي، او کله چې موږ هغه کس راځي موږ ته مراجعه کوي د مکتوب لپاره، د هغې نه وروسته موږ د ده اسناد غواړو. دولسم پاسان په ننګرهار کې هیڅ نه دي مقرر شوي، پرته له دوه درې مواردو نه چې هغه هم د اچین ولسوالۍ یو ډېره لرې اطرافي سیمه وه، چې هغې ځای کې هیڅ بل هغه نشته ده. په د شینوارو سیمه چې هلته لسانسه او دا څوارلسم پاس دا خلک نشته، دا خلک تیار معرفي شوي ول، او د مرکز نه یې موږ ته مکتوب راوړه. د مرکز فیصله وه چې دا لرې نه امنه سیمه ده، د خلک د هماغه سیمې دي. د دوو دریو یعنی په دوه ویشت سوه کسانو کې د دوه یا نهایت درې کسانو دولسم پاسو نه، بل یو نفر دولسم پاس نه ده مقرر شوی. زیاته مننه رئیس صاحب، زه لنډې دمې ته تر دمې وروسته بیرته خپل بحث ته راګرځم. بیام خرغ لای رئیس، یو خبره چې په خاله ډیره تکرارېده، چې یو ماسل چې تازه د لسانس سرکه چې زده کړې کوي، په دولتي اداراتو کې د دندې د اخیستو لپاره وړاندیز کوي یا په ازموینه کې برخه اخلي. پخوا دغه مسله وه چې تر څو دوه کلنه کاري تجربه ونه لري، هغه ته به دنده نه ورکول کېده. په داسې حال کې چې د کار د قانون له مخې او د لوړو زده کړو وزارت او ستاسې د لایحې مطابق
یو ماسیل چې په عین حال کې په دولتي پونتون کې ماسیلی دولتي دنده نه لري، قانوني نشي کولای، دا یوه ستونزه وه. هلته به د کاري تجربې غوښتنه کېده، کاري تجربه به دې نه لرله، دی د ماسیل پر وړاندې ډېر لوی خنډ اوس هم دغه مسله شته. ګورې ښه، ځینې مسایل داسې دي چې هغه وضاحت ته اړتیا لري. موږ په دولتي دندې چې دي دا په اتو برخو باندې ویشو، معنا اته بستونه موږ لرو. اول بس، دویم بس، دریم بس، څلورم بس، دا کلیدي بستونه دي، مهم بستونه دي، داسې بستونه دي چې د دې خلکو تر لاس لاندې نور خلک باید کار وکړي. دې څلورو واړو بستونو ته موږ کاري تجربه غواړو. کله سانسي فرزن څلورم بس کې غواړي وګمارل شي، یو کال کاري تجربه باید راوړي. دغه محصل به کاري تجربه لکه مې کېږي ما ته لږ اجازه راکړي. که لیسانس یې او غواړي په څلورم بس کې چې عمومي مدیریت ته وګمارل شي، نو ته باید حداقل یو کال کاري تجربه ولري. که ماسټر یې، هیڅ نوه کاري تجربې ته ضرورت نه لري. دریم بس د امیریتونه دي، د دې لاس لاندې نور ډیر مامورین او مدیران کار کوي، باید دا سړی تجربه ولري. دویم بس ریاستونه دي، باید تجربه ولري. اول بس عمومي ریاستونه دي، باید تجربه ولري. اته اولنی بستونه چې دي دا تجربې ته ضرورت لري. وبخښئ، څلور اولنی بستونه په اتو کې، څلور وروستني بستونه هیڅ لحاظ باندې تجربې ته ضرورت نه لري. یو پوهنتون نه چې نوی محصل فارغیږي، نه دي غواړي په څلورم بس کې مقرر شي، پنځم کې دې مقرر شي، په شپږم کې دې مقرر شي، په اووم کې دې مقرر شي، په اتم کې دې مقرر شي. په دې وروستیو څلورو بستونو کې چې چا هم ترې کاري تجربه وغوښتله، زما اداره یې ځای ده. نو نوی د پوهنتون محصل ضرور خو نه ده چې اول مقرریږي یا عمومي مدیر شي یا امیر شي یا رئیس شي، ځکه دا تصمیم نیونکي بستونه دي. دوی په لوړه کچه باندې دوی فعالیت کوي، رپورټینګ کوي، نو دوی حداقل باید یو کال، دوه یا درې کاله کاري تجربه. همدې پوښتنې ته ورته یوه بله پوښتنه، چې په ځینې دولتي اداراتو کې بستونه آزادې سیالۍ ته وړاندې کېږي، هغه چې مامورین یې پخواني کار کوي، دغه بستونه آزادې سیالۍ ته وړاندې کېږي، بیا ازموینه په دې ډول اخیستل کېږي چې لوړاندې هماغه مامور چې په هماغه بس ګمارل شوی، هماغه انتخاب شوی، یوازې نوي ځوانان د ده د لا پخېدو لپاره قرباني کېږي. هدف مې دا دی چې محصلین یا فارغ شوي محصلین، نوي ځوانان په ازموینه کې برخه اخلي، ازموینه ورکوي. مهمه نه ده چې د ښې نمرې وړي او پرچه ښه لی او کې نه هلی، سړی له وړاندې ګمارل شوی، د خلکو نیوکه دا ده، یوازې دوی د ده د په دنده د ښه پاتې کېدو لپاره ازموینه اخیستل کېږي، او بس بله کومه پایله نه لري. له نن نه وروسته خو دا شی په هیڅ صورت امکان نه لري، ځکه ازموینه چې د کمپیوټرایز ده، کمپیوټر یې ازموینې ته سوالونه د کابل څخه، د سوالونو بانک څخه راځي. اداره په هغې کې 1% نقش او رول هم نه لري. تصمیم چې ته کمپیوټر ته هغه آخري سوال جوابوي، کمپیوټر تا ته وایي چې تا دومره نمرې واخیستلې، د ادارې رئیس نه وایي درته، زه یې نه وایم. د نن نه وروسته خو دا شی په هیڅ لحاظ امکان نه لري. په تیر کې زه تاسو ته پروسیجر تشریح کوم چې موږ څه رقم ازموینه اخیستله یا اخیستې ده، تاسو بیا فیصله کولی شئ چې دا به وکړو نه. زموږ د ازموینې پروسیجر دا ده چې د دندو د لایحې مطابق، د معتبرو کتابونو څخه، اسنا سندونو څخه، د ازموینې په صحنه کې سوالونه جوړیږي چې د کمیټي رئیس به د مربوطه اداري رئیس اوسي، د ښځو چارو نماینده به په کمیټه کې د غړي په توګه ناست اوسي، د اداري اصلاحاتو کمیسون استازی به هلته پکې ناست اوسي. که فکر وکړئ، رئیس د خپل هغه مامور سره، پخواني مامور سره جوړ جاړی کوي، د ښځو چارو ریاست استازی ولې مجبوره ده چې د رئیس په دغه کار باندې سترګې پټې کړي؟ د اداري اصلاحاتو ناظر چې هلته تللی ده، هغه ولې مجبوره ده چې دې هغه باندې سترګې پټې کړي، د رئیس په دې کارکردګۍ باندې؟ نو په دې خاطر باندې زه دا شی نه شم منلی چې هغه پخواني مامورینو سره دې جوړ جاړی کېږي، ځکه یو رئیس به یې ورسره وکړي، دا دوه نور اعضا چې دي په هیڅ لحاظ ورسره نه کوي. دویمه مسله دا ده چې پرچی هلته د سند په توګه ساتل کېږي. انټرویو چې موږ اخلو، دا موږ ریکارډ کوو،
موږ سره د آډیو په شکل د ویډیو په شکل او په لیکنې بڼه باندې دا اسناد ټول ساتل کیږي. که یو څوک احیانا په خپلو نمرو باندې قناعت نه لري، موږ ورته بار بار اعلان کړی راشئ تاسو شکایت وکړئ، تر هغې چې د شکایت کوونکي شکایت ته رسیدګي نه شوي موږ دا بست مخې ته نه بیایو. بل نیوکه به دا وه چې په تیر کې به خلکو نیوکه دا کوله چې ګینې دغه کمیسیون چې د ازموینې لپاره ټاکل کیږي د همدې کمیسیون ځینې غړي سره په مهنګۍ یو مشخص کس ته هغه سوالونه ورکوي چې په ازموینه کې د لپاره راځي. نو طبیعي خبره ده چې په ازموینه کې هغه ته سوالونه له وړاندې ورکول شوي، دی به تر نورو ښه ځواب وي. لکه دا د ځینو ناکامو کاندیدانو چې هغه په ازموینه کې پاتې راځي، د دوی یوه ادعا ده، یو تشویش ده. ما مخکې ویلې په سلو کې یو نفر کامیابیږي، نه نوي کسان د خپل ځان د ناکامۍ د پټولو په خاطر باندې دا ډول استدلال کوي. زه بیا هم وایم چې هر اداره کې چې موږ امتحان اخلو، د ادارې رئیس، د ښځو چارو استازی، د اصلاحاتي ادارې استازی، دا هیڅ امکان نه لري چې دا درې واړه کسان دې په یوه لاره باندې لاړ شي. دا امکان نه لري. دویمه خبره دا د ادارې رئیس به خپله برخه سوالونه کس ته ورکړي، اصلاحاتي ادارې خپله برخه سوالونه چاته نه ورکوي، د ښځو چارو استازی خپله برخه سوالونه ولې چاته ورکړي؟ صحیح ده. دا دویمه خبره په دې کې تر ټولو مهمه دا ده چې موږ د سوالونه چې جوړو آنی ډول باندې د امتحان صحنه کینی، بعد له هغې نه کمیټه کینی او هلته سوالونه جوړوي. هیڅ لحاظ هم نه. او موږ په دوه درې ادارو کې چې امتحان اخیسته، یو اداره د حج او اوقاف نوم هم اخیستلی شم چې سوالونه مخکې نه ترتیب شوي وو، او هغه ټول سوالونه موږ د کاندیدانو په مخ کې وشکول. نو دا د هغه کسانو چې پاتې راځي، د هغوی یو نوه د خپل هغه ناکامۍ د پټولو لپاره یو نوه هڅه ده. رئیس صاحب، که لږ له دې نیوکو را دې خوا، د نوو فارغ محصلینو د دندو د موندلو لپاره یا د کاري تجربې په خاطر اداري اصلاحات داسې کوم پروسه لري یا داسې کوم سیستم لري چې هغه محصل چې د لسانس تر کچې زده کړې پوره کوي او دا په یوه برخه کې کاري تجربه هم ورسره ولري، داسې کوم سیستم خو نه لري؟ یو موضوع، اول خو دا زموږ مکلفیت نه ده. یو دویمه مسله، لکه مخکې مې چې یاده کړله، نوي فارغان کولی شي په وروستیو څلورو بستونو کې وګمارل شي پرته له کاري تجربې. یعنې د زده کړو لپاره داسې کوم سیستم رازم هغې ته، یعنی هغه څلورو بستونو کې کېدلی شي وګمارل شي، تجربه واخلي، بیا همداسې قدم په قدم وړاندې لاړ شي. موږ په مرکز کې یو انسټیټیوټ لرو، د ملکي خدماتو انسټیټیوټ. او زموږ انسټیټیوټ د حقوقو، د اداره عامه او د اقتصاد د فارغانو لپاره د اداري ستاژ په نوم یو کلن پروګرام لري چې هغه هم ډیر زیات د سیالۍ نه ډک ده. یعنی په ډیر سختۍ ورته خلک کامیابېدلی شي، ډیر هغه د لوړ استعداد لرونکي. نو هغه یو کلن پروګرام هم موږ د یو کلنې کاري تجربې په توګه باندې منلی شو. د دې تر څنګ یوه بله اداره ده چې ځانګړې د نجونو لپاره، فارغانو لپاره کار کوي، د پروموټ په نوم باندې یوه اداره ده. د دې ادارې فارغې جنکۍ چې د دې ادارې سرټیفیکیټ ولري، دا هم د یو کلن کاري سند په توګه د دې نه ور اخوا بل موږ کوم پروګرام نه لرو. رئیس صاحب، که څه هم مخکې موږ ځینې ستونزو یادونه وکړه، که څه هم تاسې نه منئ ټولې لیوه سره ردوئ، خو بیا هم د ازموینې د اخیستلو کوم آنلاین سیستم چې تاسې یادونه کوله رامنځته شوی، فکر کوئ چې د دغه ستونزو د حل په برخه کې به څومره مرسته وکوي شي، څومره به ورسره اصلاحات راشي؟ او زه دا سیستم به که ستاسو اجازه یې په لنډ ډول باندې درته تشریح کوم چې دا څه رقم کار کوي. قضاوت تاسو لیدونکي کولی شئ. موږ د سوالونو یو بانک لرو چې 20,000 سوالونه د بیلابیلو څانګو په دې بانک کې شته دي. کله چې موږ د یو بست لپاره شارټ لیست کوو، نو اصول دا دي چې موږ د بست د دندو لایحه او د شارټ لیست دا موږ سکین کوو، لیږو یې مرکز ته. مرکز هلته کینی، د کارشناسان دي د دندو لایحې ته په کتو باندې کینی، وایي چې فرزن د اقتصاد د څانګې نه 40 سواله ورته انتخاب کوي، د حقوقو د څانګې نه 15 سواله انتخاب کوي، د عامه ادارې د څانګې نه 40 سواله انتخاب کوي. دی هر شارټ لیست شوي کس ته یو یوزر نیم جوړیږي، او دغه یوزر نیم ته د ټولو بیلابیلو څانګو نه 100 سواله ځي.
سل سوال چې لاړل بیرته ماته یوزر نیم او پاسورډ را میسج کیږي، ایمیل کیږي راته چې دغه د ظاهر صاحب ایمیل یوزر نیم ده، دا یې پاسورډ ده. سبا د لسو بجو نه تر دولسو بجو پورې د ظاهر صاحب کمپیوټری ازموینه ده. کمپیوټر داسې عیار شوی چې د لسو بجو نه یوه دقیقه مخکې کمپیوټر کار نه کوي، ستا یوزر نیم او پاسورډ کار نه کوي. د دولسو بجو نه یوه دقیقه وروسته ستا یوزر نیم او پاسورډ کار نه کوي. نو ظاهر سے مجبوره د لس بجې راشي، کمپیوټر ته کینی، تر دولسو خپل سوالونه حل کی. کمپیوټر سیستم داسې عیار شوی چې وروستی سلم سوال چې ته جواب یې چار جوابه سوالونه دي، کمپیوټر تا ته ریزلټ راباسي چې وروره تا د دغومره نمرو نه د پنځوسو نه یا سلو نمرو نه دي دومره وی وړي. یعنی مونږ ویلی شو چې په دغه سیستم باندې ستونزه بیخي په بشپړ سل فیصده. او دا خبره ستاسو د تلویزیون له لارې ټولو هیوادوالو د مشرقي اوسیدونکو ته کوم چې کوم سیستم مونږ د امتحان لپاره د ګمارنې د امتحان لپاره هغه کړی، د دې سیال او مثل په دې نږدې آسیا په هیوادونو کې نشته، په هند کې نشته، بنګلادیش کې نشته، پاکستان کې نشته، او د منځنۍ آسیا په هیوادونو کې نشته. زخته زیاته مننه استاد چې تاسو نه هم ډېره زیاته په سړه سینه ځوابونه ویل، کوم ودان خوشاله اوسې. او ډېره مننه، خوشاله اوسې. ډېره مننه درنو لیدونکو له تاسو هم ډېره زیاته مننه چې را سره پاتې شوې. زموږ باس مو تر وروستۍ ولید، کوم ودان د خبرو اترو د نن باس هم دومره لوی لمه.